د غوره فکر او غوره ژوند کتاب 25مه برخه خپل ورتیاوې زیاتې کړئ. تاسو کولی شئ هغه پیښو ته د ځواب ویلو لپاره چې هر ورځ په تاسو باندې راځي له دې ځانګړو تخنیکونو څخه ګټه واخلئ، او همدارنګه کولی شئ خپلو موخو ته د رسیدلو لپاره له دې 15 پړاو لرونکي لړۍ څخه زیاته ګټه واخلئ. له هر څه مخکې هغه څه ته له پاملرنې پرته چې پیښیږي په رامنځته شوي موقعیت کې د موجودو ګټو په لټه کې واوسئ، د هغه د ارزښت لرونکو درسونو په لټه کې واوسئ، وګورئ او ووینئ چې له موقتي رامنځته شویو خنډونو څخه کولی شئ کوم څیزونه زده کړئ. ناپلیون هیل 25 کاله د بریالیو نارینو او ښځینو په اړه مطالعه وکړه او له هغوی سره یې مرکې وکړې. د نوموړي دې ته پام شو چې دوی یو مشترک ځانګړنه لري، هغوی ټولو دا عادت درلود چې تل هر مسلک ته د هغه زړې په سترګو وګوري چې زیات محصول او ګټه ورکوي. کله چې د دې په لټه کې یاست چې له هر رامنځته شوي ستونزمن موقعیت څخه ګټه پورته کړئ، د ستونزو په وړاندې پر غوونکي نوښتګر او مثبت غبرګون ولرئ، تر ډیره به خوشبین او ډاډمن واوسئ. که چیرته فکر وکړئ چې له هغه هرې پیښې څخه به ګټه پورته کړئ چې په تاسو باندې راځي، ستاسو لیدلوری به د یوه بالقوه متفکر د لیدلوري په شان واوسي. په پایله کې دې ته له پاملرنې پرته چې څه پیښیږي تقریبا تل به داسې ښه موارد پیدا کړئ چې کولی شئ هغه ته په خپله ګټه بدلون ورکړئ. د ورځې اداره کوونکي ساعتونه په دقیقه توګه د دې په شان چې ستاسو بدن د سالمې تغذیې پایله ده، د روح روغتیا هم د فکر او ذهن د تغذیې پایله ده. ستاسو ذهن د نویو مفکورو منونکی دی چې سهار وختي وړاندې کیږي. تاسو کولی شئ د ورځنیو کارونو له پایله څخه مخکې د خپل تفکر د بدلون لړۍ د الهام بخونکو او روحیه بخونکو موضوعاتو په مطالعې سره چټکه کړئ. لکه څرنګه چې سهار ستاسو سخت بدني تمرین تاسو د ورځې په اوږدو کې ځواکمن او له فزیکي پلوه د ارتجاعي ځانګړنې لرونکی کوي، د الهام بخونکي مطالعې په بڼه مثبت داخلي تمرین هم تاسو د ورځې په اوږدو کې له روحي پلوه چمتو کوي. د سهار لومړي ساعتونه د ورځې اداره کوونکي ساعتونه نومیږي. په دې طلایي ګړوي کې چې هر څه خپل ذهن ته دننه کړئ، د ورځې په اوږدو کې ستاسو فکر ټاکي. کله چې سهار له خوبه پاڅېږئ او د ورځپاڼې د لوستلو یا د تلویزیون د ننداره کولو پر ځای یو مثبت رغونکی او الهام بخونکی مطلب لولئ، له مخکې څخه خپل ذهن د راتلونکو ساعتونو لپاره چمتو کوئ. د ورځې په اوږدو کې به ستاسو لپاره شرایط غوره واوسي، آرام هوښیار او نوښتګر به واوسئ، د ستونزو په وړاندې با انعطاف منونکي به واوسئ. کله چې د ورځني ژوند له مخنیوي نه کیدونکو لوړو شعورو سره مخامخ کیږئ، اغیزمن غبرګون به ولرئ. سهارنۍ مطالعه به تاسو له روحي پلوه غوره کړنو ته چمتو کړي. هیڅ شی د فرصت په غاړه مه اچوئ. تاسو کولی شئ ورځنیو کارونو ته د پلان په جوړولو سره په بشپړه توګه خوشبین شخص واوسئ. دغه کار د هغه څه د یادولو لپاره چې باید ترسره یې کړئ ستاسو د هڅو له امله تاسو له روحي فشارونو څخه خلاصوي. هغه د دې لامل کیږي تر څو دا احساس وکړئ چې په خپل کار او ژوند باندې کنټرول ولرئ. هغه تاسو مسؤل کوي او د دې لامل کیږي تر څو له خپل ځان څخه غبرګون ښکار کړئ، نه دا چې غبرګون منونکي بوسئ. یوازې هغه څه چې اړین ګڼئ د ورځنیو کارونو د لیست لیکل دي. د پلان جوړولو لپاره مناسب وخت مخکنی شپه ده. هغه ټول کارونه د لیکلړ په بڼه ولیکئ چې راتلونکي ورځې باید ترسره کړئ. خپل لیست وڅېړئ او هغه د لومړیتوبونو پر بنسټ تنظیم کړئ. هغه تر ټولو مهم کار په نیمه په نښه کړئ چې تاسو یې لرئ، تر څو له ټولو لومړی هغه پیل کړئ. که چیرته مو خپل ورځنی پلان له مخکې نه لیکلی وي، په داسې ډول تر څو پوهیږئ چې ټاکل شوې ده په کوم ترتیب سره کوم کارونه ترسره کړئ. د دې په لیدو سره به حیران شئ چې څومره خوب کوئ
او له خوب څخه در پاسې د لوپ وخت کې څومره ښه احساس لري. ورځ مو سمه پیل کړئ، خپل ورځ مو په سالمه او مغزي غذا سره پیل کړئ. د میوې، اوبه، ترکاري او د هګیو په شان هغه خواړه وخورئ چې زیات پروټین لري. د میوې، اوبه او همدارنګه زیاتې اوبه وڅښئ. د زیاتې چربۍ لرونکو خوړو څخه چې د هغه هضم سخت دی او تاسو په بشپړه توګه ماړه ساتي ډډه وکړئ. امریکایي سټنډر سبحانه چې ژامبون، هګۍ او یو ډول خوږه ډوډۍ کې شاملېږي یو تر ټولو بد خوراکي ترکیب دی چې تاسو یې خورئ. د دې له خوړلو یو ساعت وروسته به د خوب احساس وکړئ. ستاسو د مغز ټوله وینه په بیړه د معدې پر لور روانېږي او هڅه کوي چې دا ډول پروټینونه، چربی او غوړي او درنې نشایستې له اندازې زیاتې پخې شوې دي ماتې کړي. په دې توګه هغه به د قهوې په څښلو سره جبران کړئ تر څو وکولی شئ ویښ پاتې شئ. خو که چیرته خپله ورځ په مغزي سالمه او سپکه سبانه سره پیل کړئ زیاته انرژي به ولرئ. په دې حالت کې به هوښیار او خوښ واوسئ او د ورځې په اوږدو کې به د خپل کار د دوام لپاره زیاته لیوالتیا ولرئ. نوخت ګربه واوسئ ځکه مغز ته مو زیاته وینه رسیږي. زیرک او هوښیار به وئ. په هره پیښه کې به زیات امکانات ولرئ چې ستاسو شاوخوا ته پیښیږي. په بشپړه توګه به خوش باوره شخص واوسئ. زیات استراحت وکړئ. تاسو له مناسب ذهني او بدني غذا سربیره استراحت ته اړتیا لرئ. یو ځل د گرین بی پکرز د فوټبال د ټیم افسانوي روزونکی وینس لامباردی وویل چې ستړیا له موږ څخه ډارن شخص جوړوي. کله چې په بشپړه توګه استراحت نه کوئ په زیات اټکل سره منفي، غصناک او تنخویه شخص یاست او په نفس باور نه لرئ. خو کله چې بشپړ استراحت کوئ او ښه خواړه خورئ، کله چې تل خپل ذهن په مثبتو پیغامونو سره تغذیه کوئ، کله چې په الهام بخونکي بڼه مطالعه کوئ او تل خپلې هغه موخې مجسمې کوئ چې په حقیقت بدلې شوې دي، یو خوښ، خوشباوره او مثبت شخص پاتې کیږئ. سهار په دې احساس له خوبه راپاڅئ چې داسې کار نشته چې وی نشئ کولی هغه ترسره کړئ. که چیرته د هغه ترسره کولو ته جدي پرېکړه وکړئ، که چیرته هغه تفکر د اوږدې مودې لپاره په ټینګه وساتئ، هغه به ستاسو د ژوند په حقیقت وګرځي. کم کم به دا احساس وکړئ چې نه درېدونکي یاست. عملي تمرینونه لومړی همدارنګه پرېکړه وکړئ تر څو له خپل ځانه سره په مثبته بڼه خبرې وکړئ. مثبتې، شخصي او د حال زمانې جملې وکاروئ. له خپل ځانه سره لیوالتیا ولرئ. دویم، 5x3 سانتي متر کې کارتونه جوړ کړئ او په هغه هر یو باندې خپل یوه موخه د جملې په بڼه ولیکئ. هر ورځ 2 ځلې سهار او مازدیګر دغه کارتونه ولولئ. دریم، هڅه وکړئ تر څو په هر رامنځته شوې ستونزه یا مسئله کې د ښو درسونو په لټه کې اوسئ. هڅه وکړئ چې یو معکوس پارانویا ناروغ واوسئ. په دې عقیده اوسئ چې نړۍ یو او بل ته لاسونه ورکړي دي تر څو تاسو بریالیتوب ته ورسوي. څلورم، له خپلې تر ټولو مهمې موخې څخه یو ذهني انځور جوړ کړئ. په دقیقه توګه د دې په شان چې همدا اوس ستاسو موخه په واقعیت بدله شوې ده. که چیرته امکان لري په خپلو موخو پورې اړوند انځورونه له مجلو څخه راواخلئ او هغه په کراتو کراتو مطالعه کړئ تر څو هغه په خپل فوق و خیال ذهن کې ثبت کړئ. پنځم، داسې فرض کړئ چې په بریالیتوب یا خپلې موخې ته رسیدلی یاست. داسې فرض کړئ چې په یو فلم کې د رول ترلاسه کولو لپاره باید خپل هنر ښودلو په ازموینه کې د ګډون په پار ځان داسې ښکاره کړئ چې د خوښۍ، خوشحالۍ یا رضایت احساس لري. تر هغه وخته دا تمرین کړئ تر څو هغه رول لاسته راوړئ. شپږم، داسې فرض کړئ چې په یوه ځانګړې برخه کې ستاسو ژوند بشپړ او ایډیالي وو. په هغه صورت کې به ستاسو ژوند څه ډول وو، څه احساس به مو درلود، څه ډول به د هغه ستاینه وکړئ. اووم، هره شپه مخکې له دې چې ویده شئ د راتلونکي ورځ مهم کارونه په خپل ذهن کې تشریح کړئ.
هغه داسې احساس هم مجسم کړي تر څو داسې معلومه شي چې له هره پلوه بشپړ یاست. وروسته په خپله څیره باندې له مسکا کولو سره ویده شئ. یولسم څپرکی، خپل راتلونکی جوړ کړئ. هغه معجزه یا ځواک چې لږ تر لږه لوړ پورته رسیږي د یوې مصممې او مېړني روح په هڅو او کوښښونو، زیار ایستلو او مقاومت او یا ټینګار او اصرار کې موندل کیږي. کله چې په نفس باور یا ډاډ ون لرو، زیات جرأت به هم وجود ونه لري. او که چېرته عقیده ولرو چې کولی شو هغه څه چې ژمنه مو کړې ده په هغه باندې عمل وکړو، د جګړې په ډګر کې به 50% ګټونکي یو. هاریسون سوویت مارډن، هر بریالی شخص د خپل ژوند په اوږدو کې بېشمېره خنډونه او حتی پرېکنده ماتې تجربه کړي دي، خو بالاخره د دې ماتو پر وړاندې د مثبت او رغونکي غبرګون ښودل او لومړني حالت ته د اوزاد راوګرځولو لپاره د وړتیا درلودلو د دوی د بریالیتوب تضمین کړی. لومړنی حالت ته د اوزاد راګرځولو څرنګوالی به ستاسو بریالیتوب وټاکي، نه د ستونزو په وړاندې یو له بله څخه خواره واره کیدل او ماتې. څو کاله مخکې د هارورډ پوهنتون د اقتصاد د پوهنځي څخه د دکتور ابراهیم زالنیک په هغه رول باندې مطالعه وکړه چې ناهیلي په ژوند کې ترسره کوي. ډیرو اشخاصو د هغه بریالیتوب د انګیزې او اړیکو په اړه څېړنې کړې وې او موضوعات یې لیکلي وو، خو زالنیک لومړنی شخص و چې د سکی په بل مخ ته یې پام شو. لومړنی تفکر، که چېرته هوښیار او طبیعي شخص یاست، د خپل ژوند هره برخه په داسې تنظیم کړئ تر څو د امکان تر حد له ناهیلۍ او ماتې څخه مخنیوی وکړئ. لومړی فکر کوئ او وړاندوینه کوئ چې ښایي کومه بده پېښه رامنځته شي. وروسته د رامنځته شویو ستونزو او خنډونو په وړاندې د مقابلې لپاره اړین احتیاط غوره کړئ او هغه لاره ټاکئ چې په هغه کې د بریالیتوب اټکل زیات واوسي. په همدې حال کې دې ته له پاملرنې پرته چې ستاسو فکر او طرحه څومره مناسبه ده، کارونه به تل زموږ له تمې سره سم مخکې ولاړ نه شي. د مارفي قانون وایي دا چې د تېروتنې د شتون امکان موجود دی، حتمي به تېروتنه رامنځته کیږي. د هغو ټولو تېروتنو له ډلې څخه چې ښایي رامنځته شي، تر ټولو بده ممکنه تېروتنه به په تر ټولو بد ممکن وخت کې رامنځته شي او زیات زیانونه به واوړي. وروسته زوړ قانون زیاتوي. مارفي یو خوش باوره و، په دې توګه ناهیلۍ له دعوته پرته راځي. ناهیلي ستاسو د هڅو پر خلاف له هغه څه څخه د مخنیوي لپاره راځي، لکه څرنګه چې په ختیځ کې د لمر له راختو او په لویدیځ کې د هغه د ډوبېدو په اړه ډاډ لرو. په همغه کچه د ژوند په اوږدو کې د ناهیلۍ تجربو په اړه ډاډه یاستو او هر څومره چې د ځان لپاره زیاتې موخې او هغه موخو ته د رسېدلو لپاره زیاتې هڅې وکړئ، په همغه کچه به له زیاتو ستونزو او مسایلو سره مخامخ شئ. هغه یوازینی سیز چې کولی شي په هغه باندې کنټرول ولرئ هغه مسله ډاکټر زیلینګ د هغه په کشف وتوانید. دا وه چې بریالي خلک د ناهیلۍ په وړاندې د نابریالیو خلکو له غبرګون څخه متفاوت غبرګون لري. هغه پایله چې نوموړي ترلاسه کړه دا وه چې له ناهیلۍ سره ستاسو د چلند لاره له اندازې زیاته ښه وړاندوینه ده چې تاسو به تل په خپل کار یا په ژوند کې بریالي واوسئ یا نه. دا چې نشئ کولی تل له ناهیلۍ څخه مخنیوی وکړئ، دې ته له پاملرنې پرته څه کار کوئ. یوازې هغه څه چې مهم دي دا دي چې کله ناهیلي پناه غوښتل شوي او د تمې خلاف بڼه په تاسو باندې راځي، څه ډول له هغه سره معامله وکړئ. آیا هغه ته اجازه ورکوئ تر څو تاسو ډوب کړي؟ آیا غوسه کیږئ او نور ملامتوئ؟ آیا په هغوی باندې برید کوئ یا خپل ځان له رامنځته شویو شرایطو سره برابروئ؟ په عملي توګه په اغېزمن ډول له خپل ځانه سره غبرګون ښکاره کوئ. بریالي خلک د ناهیلۍ د امر په اسانه ګڼلو سره د هغه په وړاندې مقابله کوي، خو ناموافق خلک اجازه ورکوي چې ناهیلي دوی له پښو وغورځوي. بریالي خلک بیا ځلي ښه والی ترلاسه کوي او مخ په وړاندې خپلې لارې ته دوام ورکوي،
خو نا موافقه خلک لا هر څه لاس په سر کیږي او شاتک کوي. هڅوونکي ویناوال چارلی جونز وایي، دا مهمه نه ده چې څه ډول سقوط کوئ، مهمه دا ده چې څه ډول له هغه ځایه روغ راوځئ او بیا ځلی پاڅیږئ. ستاسو منفي ټکان زیاتره منفي احساسات د بې پایلو او ناکامو تمو پایله ده. تاسو په دې تمه یاست چې حتمي یو ځانګړې پیښه رامنځته شي او د هغه لپاره طرحه او پلان لرئ. کله چې هغه پیښه نه رامنځته کیږي، په غصې او بې صبرۍ سره غبرګون ښکاره کوئ. دا په بشپړه توګه یو طبیعي امر دی. که چیرته د یوې پایلې په لټه کې یاست، که چیرته هغه ته ونه رسیږئ، زیان به ووینئ. مبارزه غوښتنه همغه احساس دی چې په یوه شیبه کې تازه کیږي. په همدغه دلیل همدغه شیبه چې تاسو باندې یوه پیښه رامنځته کیږي، نه شئ کولی خپل احساسات او غبرګونونه کنترول کړئ. نو ډېر ناوخته دی کله چې تاسو له ناهیلۍ سره مخامخ شئ. د عادت او مخکینیو تجربو له مخې به غبرګون ښکاره کړئ. کله چې بده پیښه رامنځته کیږي، نو د غوره او باعظمته څیزونو په اړه د فکر کولو لپاره ناوخته شوې ده. په داسې ډول چې په ډېرې سادګۍ سره غبرګون ښکاره کوئ. یونانی رواقي فیلسوف اپیکتیتوس لیکلی دي، شرایط انسانان نه جوړوي، هغه یوازې خپل ځان او خپلو شاوخوا خلکو ته ورپیژني. ستونزمن موقعیت ستاسو شخصیت نه جوړوي، هغه ستاسو شخصیت څه ډول چې دی هماغه ډول ښکاره کوي. خپل ځان له مخکې چمتو کړئ. د تفکر او د ژوند د بدلون لپاره یو تر ټولو غوره لاره دا ده چې خپل ځان له مخکې څخه د ناهیلیو لپاره چمتو کړئ. خپل ځان پیاوړی وساتئ تر څو د ناهیلۍ د رامنځته کېدو پر وخت په ذهني چمتووالي سره په چټکه توګه هغه ته غوره والی ومومئ. مخکینی ذهني چمتووالی تاسو ته دا پیاوړتیا درکوي تر څو خپل ځان له داخله څخه د کار او ژوند د تیښته نه کیدونکي ناهیلیو لپاره چمتو کړئ. حتی که چیرته ونه پوهیږئ چې هغه څه دی او څه وخت به راشي، دا د فکر کولو یو تر ټولو اغیزمن تخنیک دی چې کولی شئ له هغه څخه د خپلو احساساتو د کنترول لپاره ګټه واخلئ. په دې ډاډ سره چې هغوی له مخکې څخه مثبت او رغمونکي وي، دې ته له پاملرنې پرته چې څه پیښه رامنځته کیږي، په ذهني مخکېني چمتووالي کې په دې سریزي سره پیل وکړئ چې کله پرېکړه کوئ چې په ژوند کې هر ارزښت لرونکی شی لاسته راوړئ، له بېلابېلو ستونزو مشکلاتو سره به مخامخ شئ. په حقیقت کې که چیرته د خپل ځان لپاره لویه او ستونزمنه موخه لرئ، هغه موخه چې تاسو د اسودګۍ له نقطې څخه رابهر کوي، له بې شمېره ستونزو او خنډونو سره به مخامخ شئ چې اوس نه شئ کولی، د هغه تصور وکړئ. داسې ښکاري چې په هر کار کې ستاسو د صبر او زغم ازمیښت یوه عادي او طبیعي مسأله ده. کله چې ونه غواړئ یو متفاوت شخص واوسئ یا ذات زیات متفاوت کار ترسره کړئ، ستاسو د لارې پر سر به بېلابېلې ستونزې او مسایل رامنځته شي. که چیرته مخکینی چمتووالی ونه لرئ، ستونزې تاسو زړه ماتوي. د دې پر ځای چې د تښتنه کیدونکي ستونزو رامنځته کیدو ته په تمه واوسئ، مخکې له دې چې حتمي او مخنیوي نه کیدونکي ستونزې رامنځته شي، خپل ځان له روحي پلوه چمتو کړئ. خپل ځان ته ووایئ، نن ورځ به له بېلابېلو ستونزو، لوړو ژورو او خنډونو سره مخامخ شم، خو اجازه به ورنه کړم چې هغه ما په ځمکه راولي. اوس چې ما د خپلې موخې پر لور په حرکت پیل کړی دی، نه درېدونکی به وم. د بحران وړاندوینه وکړئ. په سوداګریزو مشورو کې موږ د بحران د وړاندوینې په نامه د یو ډول تفکر درس ورکوو. پریکړه کوونکي هڅوو چې له شپږو میاشتو څخه تر یو کاله پورې راتلونکي ته وګورئ. دا پوښتنه وکړئ، هغه منفي پیښه کومه ده چې ښایي رامنځته شي او زما پلانونه ګډوډ کړي؟ د دوی له ډلې څخه تر ټولو بده پیښه چې ښایي رامنځته شي کومه ده؟ وروسته د بېلابېلو خنډونو یا د تمې خلاف بیړنیو وضعیتونو لیک لړ چمتو کوو چې ښایي د رامنځته شوي او زموږ زړورې کړنې او ژمنې تهدید کړي. د بېلګې په توګه ښایي ستاسو یو رقیب بازار ته نوي محصولات وړاندې کړي،
چې ستاسو له محصولاتو څخه غوره او ارزانه ووسی. ښایي د ګټې بیه پورته ولاړه شي. ښایي دولت زموږ په کړنو باندې نوي قوانین او مالیات وضع کړي. ښایي د سون یا خامو موادو لګښتونه زیاتوالی ومومي. ښایي د سازمانی او شخصي یا کلیدي اشخاص په بېلابېلو دلایلو له هغه ځایه ولاړ شي. اټکل کېږي چې یو یا څو پیرودونکي زموږ له رقیبانو څخه څه واخلي. ښایي رقیبان د دې په خاطر چې وکولی شي زموږ کار زموږ له لاسونو څخه واخلي، خپل توکي له تمام شوي قیمت څخه ارزانه وپلوري. ښایي اقتصادي رکود رامنځته شي او بازار په پوره توګه د توکو له پیرلو څخه شاته پاتې شي. په دې هر یو حالت کې د چټک او اغېزمن غبرګون لپاره د شرکت وړتیا د هغه شرکت د پایښت ټاکونکي ده. دغه احتمالي خنډونه باید له مخکې څخه ورزده کړل شي. تر ټولو غوره قانون نه غافل کېدل دي. رویال ډاچ نرلنس د نړۍ په کچه د هر شرکت د پروګرام جوړونې یو تر ټولو بشپړه پروسه لري. نوموړي له هغه ستونزو سره د مقابلې لپاره چې ښایي په هغه سیمو کې رامنځته شي چې نفت او ګاز لري، لږ شپږ څخه وزیاتې سناریوګانې لري. په پایله کې شرکت ډیر کم د هغه پیښو په خاطر چې د هغه پیښو په خاطر غافلګیر کیږي چې رامنځته کیږي، هغوی هېڅکله شرکت په خپل حال نه پرېږدي. هغوی تل یو کومکي چمتو شوې طرحه لري. هغه همدارنګه په نړۍ کې په دوامداره توګه یو تر ټولو بریالی او زیاته ګټه کوونکی شرکت وو. له مخکې څخه فکر کولی شئ په رښتیا هم ښې پایلې به ولرئ. راتلونکي ته فکر کول هغه څه چې د یو لوی یا کوچني شرکت لپاره اغېزمن دي کولی شي ستاسو لپاره هم اغېزمن اوسي، چې تاسو باید په هر کار کې چې تاسو یې ترسره کوئ په مرتب ډول د بحراني وړاندوینه وکړئ. د یو مسافر په شان د خپل ژوند واټ ته وګورئ او ځینې بدې پېښې تصور کړئ چې ښایي رامنځته شي، او همدارنګه هغه غبرګون چې ښایي تاسو یې ولرئ کله چې د ځینو پېښو لپاره چې ښایي په یو ځانګړي برخه کې رامنځته شي له مخکې څخه بېلابېلې متناوې لارې ولرئ. د دې له لیدلو څخه به حیران شئ چې څومره په نفس باور او د مثبت والی احساس لرئ. د بېلګې په توګه که چېرته نن ورځ خپله دنده له لاسه ورکړئ، څه کار به ترسره کړئ؟ د هغه مطالعو پر بنسټ چې ترسره شوي دي، د کار د لاسه ورکولو فکر د زیاتره خلکو اصلي ویره ده چې 30% کارګر نفوس تر خپلو اغېزو لاندې راولي. په وروستیو کې مې له یو شخص څخه لیک ترلاسه کړ چې ماته یې ویلي وو د کار د لاسه ورکولو ویره چې د هغه په نظر په بشپړه توګه غیر منطقي وه، تر دې اندازې په هغه کې شدیده وه چې نوموړی فلج کړی و. د کار د لاسه ورکولو ویرې نوموړی د هغه کار له ترسره کولو څخه لرې ساتلی و چې اړ و ترسره یې کړي تر څو خپل کار وساتي. د نوموړي ویرې او د لارو چارو نشتون په رښتیا هم د هغه د کار د لاسه ورکولو اټکل زیات کړی و. ستاسو نوې دنده؟ ځینې وختونه له ګډونوالو څخه پوښتم ستاسو راتلونکې دنده به څه شی وي. دغه پوښتنه زیاتره ناس کسان حیرانوي. هغوی حتی تر اوسه فکر نه دی کړی چې ښایي د دوی راتلونکې دنده به څه شی وي. خو موږ پوهیږو چې د کار نړۍ په چټکۍ سره د بدلون په حال کې ده. رښتیا دا دی چې تاسو مخکې څو ځلې خپله دنده بدله کړې ده. ښایي خپله دنده له هغه نه ژر بدله کړئ چې تاسو یې په تمه یاست او د هغه په رښتیا مخنیوي نه کیږي. په زیاتره اټکل سره ستاسو راتلونکې دنده به څه وي؟ کله چې توضیحات ورکوم چې هر شخص باید خپل ځان د راتلونکې دندې لپاره چمتو کړئ، دا د زیاتو کسانو لپاره یوه نوې مفکوره ده چې دوی د هغه په اړه فکر نه دی کړی، دا نه غواړي فکر وکړي. خو زما پوښتنه یوازې دا ده چې د دې لپاره هغه پیسې چې غواړئ په راتلونکي کې یې لاسته راوړئ، په راتلونکي دنده کې هغه ته لاسرسی ومومئ. باید کومه پوهه مهارتونه او وړتیاوې ولرئ. که چیرته له مخکې څخه د دې پوښتنې په اړه فکر ونه کړئ، ښایي ځینې وختونه اړ شئ تر څو په دې اړه فکر وکړئ چې فرصت پای ته رسېدلی دی او پوښتنه په تاسو باندې تپل کیږي.
E.